سرگٹ کے کمال شتا تا سو سرگٹ نس کٹول اولیا ہے خدا پیغام مخ کیو رسوے اور الہ پہ سٹوڈیو والا توجہ دا کم کسان چی سرگٹس کدی تا دا ہوئے جی سا خپکی گما تچ دا خولی رو پوز نہ دلگی رو زی کنا پریکٹیکل بکو کنا خیر دی خبر دا پیغمبرانو کے خبر دا صحابہ کے تما تا چیئرمین چیئرمین کونسلر کونسل تما تا ناظم ناظم تدلا دا جرگی مشر تب کے لا ڈاکٹری پیپڑی دے تباکڑی تو خبر دا بل دا ہیلتھ خیال ساتے توجہ خلی نہ پوزی نہ لگی رو بلدستا خلا دستا پوزا دا کدر ریل گاڑی سائلنسر دے میں ایکسیلیٹر پری دا توجہ ما تا صدر سے بے کسوی سیگٹو کی دیر ماہر ما ایسا کمال دار کی دی وی پا خلی لگی رو بس میں ٹول رو بس کمال خواہ ما تا زبا پوزم لگی رو بس ویم کمال خواہ ما تا موتی سیب کمال دا دی چا زبا غگونم لگی رو بس ما تا پا دی شامتون دیم لگی رو بس خیرن بچیا ما پا کراچے کی جلسی وی غٹی جلسی وی ربی ول کی ما کراچے والا تا ما کراچی والا دھواں نکالنے کے لیے صرف دو راستے نہیں ہیں انسان کے جسم میں اور بھی بہت سے راستے سمجھنے والے سمجھو ماتے تمام راستوں سے نکالو دھواں دھواں لگیرو ماتا خیال موت کراچی گارڈن نہ پونو کو وہ دو زلے میں تبلیغ کے سالون میں اشتے لگے ولی کلا تور کلا سپین پٹکی اور او دو جمعہ دا قاری سے چورک شی جمع ورکو توجہ وہی دا دیار سنا باوجود سر دا گیری دا پٹکی دا تعلیم دا بیان سرگٹ بم اسکل لگی بم روح کل یا خو بدی پری دی یا بیا منګ هم شروع کوم زکه یخنی ډیره د پتی ساده رو مادر نه گرمی دا گرم گرم لګی برو باسو ما ته ما بس سرګټس کل ما ما ته زما کلیپ اوري بیرت دی وی رب سر پر ابي تکي وی وی مور رات ډیډ لاین کی خو مور رات چی خیال محمد ک سرګټ دے پری نه خو دا پیدر ته نه بخما وی ما مور ته می خبدل راولم توجه مانے خوچ غصہ شدہ پائیو پیغور راکے میں خراولم پی اس کا چھ خبر اثر برشی خوچ غصہ شدہ پیدار تا نبخ میں ٹول بدی لس سیر راکڑی نہیں توجہ ماتوی مفتی سیف دا مور میں ندی منلی پس سوشل میڈیا میں دا سیرگٹو خلاب ستایا او کلیپو کتو دا سیرگٹو دا بھی میں دا سیر احمد کو ہمیشہ دا پارم دا سیرگٹو نا توبہ اکڑی سبحان اللہ عمران پونو کو دا اسلام آباد میں وی مونگ بنگلہ پا ٹیکا باندیا غستی وا بنگلہ نا اغم جوڑا ولا یو کمرہ کې ناس سرګټ هم ډکاو چار سمس کړل ستا یو بیان راغی وای تا یو جمله وی هغه جمله د وجه وای ما سرګټ هم پری خو ما چار سکل چار سم پری خو ما شراب سکل شراب هم پری خو ما نسوار هم پری خو سبحان الله سبحان الله ابل یغار سم پری خو سلور میاشتو له تبلیغ کې لاړم توجه توجه ما ته وی تا هغه بیان کې جمله وی وی بیا برګر سرګټ ډک اذان وشمه موس کوم او چرالم سرګټ ډکړ ما ته اسکینه ماینس کوم